د هند په اکثره مسلمان میشتو سیمو کې ټاکنې داسې وخت وي چې مذهبي مشران له رایه چونکو غوښتنه کوي چې یو ځانګړي کاندید ته رایه ورکړي. ځینې مسلمانان د دغو مذهبي مشرانو تر اغیز لاندې راځي او ځینې نه. زه فکر نه کوم چې کله هم د هند ټاکنو به دومره اهمیت درلودو لکه دا ځل ټاکنې چې لري. په ټاکنو کې موږ باید پریکړه وکړو چې آیا موږ به د ټولو لپاره یو سیکولر هیواد پاتې شو کنه. سکل د هند ټاکنې د روژې سره سمون خوري. د هند مسلمانان د روژې لپاره پوره چمتووالی نیولی دی. د خوراکونو پلورنځي د بیلابیلو خوړو نه ډک دي. موږ خواږه ډوډۍ او شیرمال لرو. د روژې مبارک میاشتې لپاره پوره چمتو یو. د روژې لپاره په بازار کې ډېره ګڼه ګوڼه هم ده. روژه به انشاءالله په خیر تېره شي. د مسلمانانو لپاره د روژې میاشت په دې معنا ده چې خپل فکر له نورو مصروفیاتو څخه عبادت ته واړوي. د روژې دپاره ډېر په شوق تیاری نیول شوی دی. په دې میاشت کې د خدای په فضل کاروبار هم ښه شوی دی. هند له اندونیزیا نه وروسته د نړۍ تر ټولو لوی مسلمان جمعیت لري. د هند په څه د پاسه 1.2 میلیارده نفوس کې 14% مسلمانان دي. د نریندرا مودی تر واکمنۍ لاندې په 13 کلونو کې په ملي او ایالتي اسمبلو کې د مسلمانانو استازیتوب کم شوی چې منتقدین د بی جی پی ګوند اسلام ضد تګلاره پکې ګرم بولي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.